الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم پتیر درس کے حدیث جبریل علیہ الصلاة والسلام ذکر شوه مونږ ویلو چې په دې حدیث د جبریل علیہ الصلاة والسلام کې 15 خبرې بیانېږي 15 خبرې ذکر کیږي د هغه 15 خبرو څخه اولنۍ خبره چې بیان د اسلام هغه په تیر درس کې ذکر شوی د باقی پاتو څلورو خبرو ذکر او بیان با په نن درس کې ان شاء الله الرحمن وکړو نو دوهم نمبر خبره په حدیث د جبریل علیہ الصلاة والسلام کې هغه د ایمان ذکر و ایمان څه ته ویل کیږي د ایمان معنا ده یقین کول په چا باندې اعتبار او اعتماد کول او په اصطلاح د شریعت کې د ایمان نه مراد یو څو داسې امور دي چې په هغې یقین کول په هر مسلمان باندې لازم دي د هغو څخه چې کوم بنیادی ایمانیات دي د هغو ذکر په دې حدیث د جبریل علیه الصلاة والسلام کې شوی دا ټول امور داسې دي چې په عقل سره نشي معلومېدی بلکې صرف د وحی په ذریعه معلومېدلی شي د دې تفسیر په قرآن مجید کې او د احادیثو مبارکو په رڼا کې په دې طریقې سره شوی دی اول په الله تعالی باندې ایمان دوهم په فرشتو باندې ایمان دریم په کتابونو باندې ایمان څلورم په انبیاو او رسولانو باندې ایمان پنځم په آخرت باندې ایمان شپږم په تقدیر باندې ایمان په دغه شپږ شیانو باندې ایمان راوړل دا د اسلام بنیادی عقیده ده چې د دې خلاصه او نچوړ په کلمه طیبه کې چې لا اله الا الله محمد رسول الله دا په دې کې پروت دی دا یاد ساتئ کله چې هم د ایمان خبره کیږي نو په هغې کې به دغه ټول شیان شامل وي او ایمان د دغه شپږ واړو شیانو مجموعې ته ویل کیږي په دې شپږ شیانو کې یو یا بعضې شیانو ته ایمان نه ویل کیږي دغه شان په دې حدیث د جبریل علیه الصلاة والسلام کې هم د دغو شپږو شیانو مجموعې ته ایمان ویل شوی دی حدیث د جبریل علیه الصلاة والسلام کې ذکر قال فأخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته ورسوله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره نو د دینه معلومیږي چې ایمان د دغه شپږ شیانو مجموعې ته ویل کیږي مثلا که یو سړی صرف په الله باندې ایمان لري لیکن په رسولانو ایمان نه لري نو د ایمان معتبر او مقبول نه دی او دغه کس د ایمان خاوند کېدلی نشي مونږ ویلې چې ایمان د دغه شپږ شیانو مجموعې ته ویلی کېږي نو په دې شپږ شیانو کې اولنی و په الله تعالی باندې ایمان راوړل نو په الله تعالی باندې د ایمان راوړلو مطلب څه دی په الله تعالی باندې د ایمان راوړلو مطلب دا دی چې په دې خبره باندې یقین وکړی شي چې الله تعالی موجود و د مخکې نه
موجود دی او موجود به بیا هم وي او دا الله رب العزت یو ذات دی او هیڅ څوک معاون مددگار او شریک نشته. هغه د هر چا خالق رازق او حاکم دی. هغه نه د چا پلار دی او نه د چا زوی او د هغه نه علاوه هیڅ څوک د عبادت لایق نشته دی. د ټول کائنات انتظام کوونکی دی او هغه قادر مطلق دی او د ټولو اعلی او اوچتو صفتو مالک دی او د هر قسم عیب او نقصان نه پاک دی او د ټولو خو صفتونو مالک او د ټولو خوبیانو سرچینه ده. نو داو په الله تعالی باندې د ایمان راوړلو مطلب په دې شپږ شیانو کې دوهم شی چې په هغې باندې ایمان راوړل دا لازم او ضروري دي هغه و په فرشتو باندې ایمان. په عربی ژبه کې فرشتې ته ملک وایي. د دې جمع ملائک راځي. په فرشتو باندې ایمان راوړل د اسلامي عقیدې یوه ضروري حصه ده او په فرشتو باندې د ایمان مطلب دا دی چې د هغوی وجود ومنلی شي او یقین پرې وشي چې دا د الله تعالی پاک مخلوق دی. دوی د الله تعالی نافرمانی نه کوي. هر وخت د الله تعالی په بندګۍ کې بوخت وي. هر یوه په خپل کار کې مصروفه وي او د هر یوې خپله فریضه او ذمه داري ده. د دې نه بغیر ایمان نه مکمل کیږي. ځکه د الله رب العزت ارشاد گرامی دی. آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. د الله رسول صلی الله علیه وسلم په هغه څه ایمان راوړی دی کوم چې د رب د طرف نه نازل شوي دي او مسلمانان هم په دې ایمان لري. دوی ټول ایمان لري په الله، د الله په فرشتو، د الله په کتابونو او د الله په رسولانو باندې. او دا فرشتې دا د الله طاقتور معصوم یعنی بی ګناه او غیبی مخلوق دی کوم چې د نور نه پیدا کړی شوی. داو په فرشتو باندې د ایمان راوړلو مطلب په دې شپږ شیانو کې دریم شی ذکر شوی و چې په کتابونو باندې ایمان. په کتابونو باندې ایمان راوړل دا هم د ایمان یو لازمی حصه ده. د کتابونو نه مراد هغه الهامی یا آسمانی کتابونه دي کوم چې الله تعالی د وحی په ذریعه وخت په وخت په خپلو رسولانو د سیدنا جبرائیل علیه السلام په واسطه نازل کړي دي. دا ټول د الله تعالی کلام او خبرې وي کوم چې به د خپلې زمانې د خلقو د هدایت دپاره نازلېدو او د الله د طرف نه د خپل مخلوق د پاره د رحمت او محبت اظهار و او په هغو کې آخرنی کتاب چې هغه اوس هم موجود دی هغه قرآن مجید دی. مخکینیو امتونو په خپلو کتابونو کې تحریف وکړو نو اوس په دنیا کې د قرآن مجید نه علاوه بل داسې کتاب نشته چې مخلوق پر خپل خالق ته ورسیږي. که یو کس غواړي چې زه دې خالق ته ورسیږم نو هغه دې د قرآن کریم او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاره باندې روان شي، دغه لاره دې تعقیب کړي. د قرآن کریم د لارې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لارې نه علاوه بله هیڅ یوه لاره الله ته نه ده رسېدلې او نه رسیږي. او
څلورم شی په دې شپږ شیانو کې و په پیغمبرانو باندې ایمان. الله چې کوم پیغمبران را لېږلي وو دا د الله تعالی بندگان او معصوم انسانانو په مختلفو زمانو کې د الله تعالی پیغامونه بغیر د کمی او زیاتینا د الله تعالی بندگانو ته رسول. د دې سلسلې په آخرنۍ کړۍ کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی. اوس د انسانانو نجات صرف د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د طریقو په تابعدارۍ کې دی. نبوت او رسالت د انسان د ټولو نه اعلی او اوچته درجه ده، کومه چې د څه محبت او کوشش په نتیجه کې نه حاصلیږي، بلکې دا مقام او مرتبه ټول په ټوله وهبي وي. صرف دا د الله تعالی په توفیق سره ملاویږي. الله چې چا لره وغواړي نو د نبوت او رسالت تاج ور په سر کوي. په دې پیغمبرانو کې د ټولو نه اول پیغمبر سیدنا آدم علیه السلام او د ټولو نه آخرنی پیغمبر سیدنا محمد صلی الله علیه وسلم دی. په دې شپږ شیانو کې پنځم شی و په آخرت باندې ایمان. په آخرت باندې ایمان راوړل دا هم د ایمان یوه لازمي حصه ده او د دې نه بغیر څوک مسلمان جوړېدلی نشي. او د دې مطلب دا دی چې دا دنیا به یوه ورځ فنا شي، ختمه به شي. الله تعالی به یو ځل دا خلق را ژوندي کړي او د دوی د اعمالو حساب به وکړي. بیا به نیکانو خلقو ته جنت ورکړي او بدو خلقو ته به په دوزخ کې عذاب ورکړي. د آخرت په ورځ به سزا هم بې حده وي او انعام به هم بې حده وي. او په دې شپږ شیانو کې شپږم شی هغه دی په تقدیر باندې ایمان. په تقدیر باندې ایمان راوړل دا هم ضروري دي. د تقدیر نه مراد هغه قواعد او ضوابط دي کوم چې الله تعالی د کائنات د هر څیز دپاره مقرر کړي دي. دا هغه الهي تدبیر دی، یعنی چې کوم څه په دنیا کې کیږي دا ټول د الله د طرف نه کیږي. دلته صرف د هغه حکم چلیږي. داسې نه ده چې الله یو څه غواړي او د دنیا کارخانه د بل چا په زور او خوښه چلیږي. د هر قسمه خیر او شر او د هدایت او گمراهی یو قانون دی کوم چې الله جل جلاله مخکې نه جوړ کړی دی، د کوم مطابق چې د دنیا ټول نظام چلیږي. د تقدیر نه د خپلې بې عملی او بد عملی حیله او بهانه نه دي جوړول پکار. په آخرت کې به حساب او کتاب صرف د هغو خبرو باره کې کیږي کومې چې د انسان په اختیار کې وي او کومې خبرې چې د په اختیار کې نشته د هغوی حساب به هم نه کیږي. او د دې تقدیر په باره کې به تفصیلي بحث هغه وروسته راشي، ذکر به بیا هلته وکړو ان شاء الله.